غوارما دا وخت چې ما سره د پښتو فلم یو بل ځل د سورې موجود دی نو غوارم چې دې خپل پیژندګلی په خپل وکي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې طارق رحمان صاحب؟ مال خو دې نوم راځي خو دلته لږ د خپل نوم په خپله واخلئ خپله پیژندګلی خپل تعارف. اسلام صاحب پیژندګلو نه مخکې جی ما په لخت کتاب مې ولیدې ستاسو تیر هیر آوازونه تاسو کوم قدم جد کړی دی زه په دې تاسو ته ډېر درد درکړو. دا ده چې زمونږ راتلونکی کوم کول دی هغه زمونږ د کلچر نه زمونږ د فنکارانو نه او خبر بنی استاد خو دې دومره غټ قدم جتولو باندې به هغې د دې خبره نه خبر شي. په دې زه فخر کوم استاد غزل بیا مبارکي درکوم. غټ قدم عزتمن شي عزتمن شي ډېره مننه. باقي زما پېژندګلي به زه څه وکړم. هه وړوکي به ما وړي غوندې انسان دی میرو خدا کا ذات تھا بر پسر ناس تھے نما خپل نوم محمد طارق. محمد طارق محمد طارق چې کله شو به ستره نما نو دا اکثر داخل کوم بدلی کوم چې نوم بدل نو کوم محمد طارق رحمان. رحمان سید رحمان شاه زمان پلا سید رحمان شاه تاسو ولې تعلق مله کوم دي سره دی نما تعلق چې بیس کې مردان سره خاص مردان دي ګروپ خاص مردان جی ها زګیدلی یلته مردان کی نه زګیدلی هغه خو د پلان کې چې کله نو مردان مخې ولا کړ زی کاټلنګ ورته وي. خاص خاص کاټلنګ کاټلنګ کې چې مردان ته ګمغه او نه نه کاټلنګ خو به مشهور دی دی مشهور زی او اوس خو نور مشهور موټر وی پاغه تیر شو بالکل جی او نو خاص کاټلنګ کاټلنګ سره چې بل کاټلنګ کاټلنګ کې کل دی ډیر ځای باندې ورته دغه دوم خو پلان کې کله کومه غلې او چې کله څنګه پلان جاب داسونه مردان ته راشي شو تاسو ولې سپ سپور زما ولې سبجی پولیس انسپکټر خاله مست کې جاب کو ها دای په ځب اکثر غی پلا یو ځای کله بل ځای نو مسل کیو نتلو ها په خین کا مردان زمين مستقل شو ها سبق مردان کی وی ما تقریبا چې مردان ته مردان سونه سبق مو تقریبا اف اف فلم ته څنګه رالی فلمونه مو کتلی او د شانه متاثر شوې ته څنګه یره جی ظاهر خبره ده چې فلم ته سړی راځي خو شو شانه متاثر شي او یو شو کی زما جی لایف کې دوه خبرې یو زما پولیس سره شو په دې پولیس کې ها او یو ورځ راغی دا کوم کار وکړم په کته پلاټ ها نو زما دې شو او یو فلم زما شو ها پولیس څه پلان وکړ په اله کې دا په پټه ما یو ځای ټرایم کړو په دې ځل دا سمول مور دې چې جرګر دستا باندې لګه کوم نه او ته پلان ټول چې راشه سفر شو کې ته دا او به وایو ها نو ما چې پلان کوم شو دې نو او پولیس څنګه ځو چې په فلم دا ما ته چې بس دا څه کوي چې پولیس کې کومه کوي چې دا څه جواب دی دا څه کوي په دې زه کوم دا لري دا فلم شو دی بس چې ته خپل کار وکړه دا نه دی نه مې کوم خو یو خبرې خیال ده ساتي چې سبا زما د کور دروازې له سوکرانی شي چیرې په تاریخ رحمان مې دا پیسې دی دا څه غلط کار کړی دی دا څه غلط کړی مو چت کړی دی ها بجا خبر ما په خپل نوم کې وتړل اوس په 1990 کې درنه ډیسټر راغلی نبی کې 1990 کې راغلی س څو کو هغه ټیم کې فلم سره جوړېدل په فلم کې د تکسر ول ملو شو چارا واسي چا انټروډوس کړی سماجی شو کو شو کې اکټر جوړ وسو زره خبردار سره کله پردو ګوري اوس به سپید اسفان کړی اسفان سره ماشاله دې جوړ دي ماشاله به سٹار دي بلکې دوه چې تاسو په سکول او په کالج کې اسفان کوي مو شو خا استاد محمد کله کا اسفان دا واس کا نو زما شوق چې هیرو جوړې دو چې نه به کې زنګ سټاتیک کل رنټ شو نو موږ دوه څه په تاسو باندې دغه ما وویل خان ته مردان ته دغه خو دا به د سناست پاس ته مې سټه نو لا خو به سې کله تر اته نو هغه ما سره خان هغه زه ډایرکټر سره ملو چې زنګ کشر کو شو کې دې زه ما ته چې بس ټیک ته ما سره لګیا اوس کټ پروډکشن کې کامیاب شو کټ ټرای کې کامیاب شو کپ اسسټنټ کې کامیاب شو شو به اختیار نو اته کی هغه نه بعد بیا چې ما پروډکشن کې کار کوو اسسټنټ مې موزر کولا په دغه دوران کې زمونږ یو سینیئر آرټिस्ट د موزر شاین میډم هغه زندگی وو هغه یو فلم شروع کوو کله قاتل ها 1990 کې جی ها اور فانشا سب زمونږ رائټر او مو ډایرکټر مو یو ښه انسان شو پاتې ولا یو ښه شروع دی هغه سره زمونږ ناس ته پاسته مو عرفان سید زه هغه مسرحین سره بلار جانے والے کاغل یو یو مسر اسسټنٹ شي زه مسرحین ایز اسسټنٹ په فلم بزنس سره لاوسته ها هغه ډایرکټر وو هغه فلم ډایرکټر وو جی ها تا
پتہ کا دوران کوم مردان کې یو ویډیو فلم دغه وی سی آر باندې شو کیا خو ها هغه چې دا فلم ما ورته چې دا فلم دغه وی فلم باندې کوټ ټول چې یو دثار مردا سی بي ماتي تاریخ ته پورته چې ټول مجھے مجھے تو شوق ایکٹر بننے کا ہے باقی ہمارے جی پخپل فلم کے دومر امپورٹنٹ رول رہا کو بولے کہتے لگے شاگرد یقین کے چاہے فلم نم سکون فلم زبا کا ایکٹر ہے بولے کہتے لو لگے دلے پا ہمارے سنگ میں بس خاص ساس پاک سے کریکٹر ہو زما پاک دا کریکٹر جو مسلسل پر ایک ڈبل رول کا فلم کے زما ہو جو ہے اور زما پاک تو ویل چر گئے مازور پر دوار کو مازور فلم ډېر پرېښېښو دا پر ډېر ډېر زبردست فلم ما په سره دا هغه نو خپل عزت راکو او بس سلسله مو شروع شو دا مو شروع په هغه ټیم کې باندې مو سره سینما باندې کړو چیرې بچو ته مو څه خبر کړ په باندې سټ کې ذریعہ معاش یو څه کې دې سره زبا سو کار کوي څه کوي ته ډایرکشن تر طرف راشه ته په دې کې خپل خپل مضبوطی کا اول چې مضبوط شو ته دې مو او هنر زکه وي کندو په پاسه کې دا هنر زکه مستا ذریعہ معاش به جوړ شي او بالکل نو بس یہ غاں ما دلی پا خبر عمل کو ما یہ بدرے کر بالکل ایکٹنگ تشا کر ہاں ایسے کر کے شروع کر ہاں تو بس ما خوش نصیبی جی داو سے ما لگتا ہے اللہ نے اس کی کو استاد کر کر رہا ہے ہاں یہ والا غلط ہے کہ زباق بھی مضبوط کرے اگر سلسلہ چلے گی لگا نا خدا کے بعد تا سورا ڈائریکشن خبر برس کو جی جی سمر کو تو فلموں کی تا سو کرداروں نے کڑی دی او سب کرداروں نے کڑی دی دغه یو څه مانو وخت خبر چې موږ یې ير دي او تقریبا ما 35 په موږ کې تر کړی کړی خو خې خې کړی کړی خو اکی اول نمبر راغلی دی اکی نن نمبر راغلی دی اکی نیگیټیو راغلی دی تاسو اکثر ما کتلی دي چې د پلان رول کړی دی او جو په یم په کم عمر کې تاسو چې د بدر منیر پلان جوړ شي یو فلم ما کتو نو ما یار ډېر زیات متاثر شو ما یار دا خو ورکوټه لګته او د بدر د بچی په زیاده د بدر د پلان کردار دومره بهترین تاسو کړو کنه چې زه تاسو سره شه بیل نو دې د پاره تاسو سره د چانه ذکر یا سر یره جی ذکر اکټینګ خو هدا څه شوبه ده چې دا قدرتي یو ماده چې څنګه کنه ها بس کار کول سره سره دا پالش کی ها دا شو نو پرده کته زماده ټول اکران زموږ تاسو ځان ټول لګر تاسو زما اسی په ما دې وکړه فلم وګته پرده باندې زه به کور درل مغړ شي ته وګورم هغه نه کله ما کوم نه سفر څه دا غالي سټایل دا فایټ سټایل او ما کوم ها نو هغه شی به زه دنم ها هغه شی دنم وسره وسره نه چې نو کار کو د استادانو ته کوم شي نه یا ما هم کوم نه مونږ ته ډاکټر ها الله دې خیر سره وکړي اخو یو مطلب اکیډمي وو ها دا فلمونه شمیره هو تاسو لري دا نو هغه خپل ته پته ده او دا راته وایي چې دا فلم چې پکې فل تاسو یا هیرو راغلی یا سایډ هیرو راغلی ا یره چې دا سو فلم خو منه نه کړی ها هغه چې دا چې ما زیات په توجه ډایرکشن طرف ته وکړه ها او دا سه مطلب زموږ د نسیم سره کومه ما کړی په کې دا سایډ هیرو نه ها دا زموږ کومه د نسیم سره ها دا وړاندې فلم مو دا دی دا غیر خري فلم چې کومه شغلې ها دې کې زما تقریبا ټول کرکټر ها ټول چې دی ها ما چې هغه کومه د هیرو شپ یا دا سه ټایټل رول شو بہر حالت کر دے انڈین لو دی رانا سوری انڈین فلم چلے گئے او دی زمین تو پختو فلم تے مجھے من کو پختو تے کیو کا کھڑا ہے اب اسی میں بڑی شوق سے صحیح ہے نو تاس یقین کہ جس نے کوئی پختو اس وقت سلام کو دی وجہ چاہیے پتی ہر کم زمین فلم بول پاس روپے کٹو دی وقت کی فلم انڈسٹری کو پختو فلم بنوانا دا کلک جوڑی گی کڈی جوڑی گی خود پختو فلم نے جوڑی گی نور جو خود نش برابر دی تاس گوری پ دا پیر پ پیخور کی پختر کی زدل تا اختر نمخ کرا غلے ہو پدریو فلموں نہ ما خیال کار روانو په یو وخت ترکه درې فلمونه ده یوه یې به لګیدل نه چې نه پنجابي جوړی ده نه اردو جوړی ده نه چې د بلې جې به پښتو فلمونه جوړی ده ان شاء الله خو وخت روانه په فلم انډستری باندې اوس دا راته وایي چې تاسو فلم لاین سره تعلق دی د فلم نه ذریعہ معاش هم دغه فلم دی کبل څه شته یره چې فلم اوس فلم ها دا یو چې دا چې موږ سٹارټ کو سوچو په دې خبره چې سٹارټ کې کار کوم زیاتو چې کړنه دی ورته لیکن دا دغه وزره له موږ راکاله دا کې نمک څومره کارو چې موږ تا وایې کینو کې څه څنګه خوب بم پټې
دومره کار نو زمو دې خبر تر توجه ورته الایک په کار ته دې سره سکار شو کوه واګه ټیم توجه ور نکړ اوس کوم ټایم روان دی په دې ټایم کې بس ټیک دغه الله شکر دې سره سره سچ دې لګا دا او صبر داسې ذریعہ ماشوم سره مشته ها واده مو کوم ذکر دې دلته لاور کې مو کړې دې خپلو کې مو کړې نه شي واده ما خپل فهمي کړې ذریعہ لګیم کله یو ځای کله بل چې څوک واز کول نه دی لږه څو کار نه کو ها نو زموږ لا یو یو سرکل روان دی چلی دی ها په سرکل دی روان باقي خپل بکی راځي ها ها او دا راته وایي چې بتوري هیرو بتوري ویلن د کپاس د سبخانس په ورو ها بتوري ویلن د چانه متاثر وي یلا سرجی تاسو په فنه کوم زموږ ویلن سره پوښ نو پخره مې ته ویل کړې دي یې چې نه کړې مې تاسو وړې نه ځات نه دي ها تاسو سره راځه زه په فنه دي ما خبرې کړې دي ما سوم ما جلال جلال ولا ولا او ګنه چې نه کړې دي چې خبره ما سره کړې اها نو دا اوس ما ډېر فلم زما ودې لګې دوه ملل اها ټو مچ په ما لګې دا کې زما سره بس ها دا کې زما خبره وندې سپیکټر ټایپ وندې داسې وندا ټایپ ها من شاء الله نمبر کې غیر ریلیز درګ خا خا الله دې وکړي باقي ویلن خبر دا چې ویلن اول کوم څنګه نعمت شه وو ها الله دې زموږ دې ورکړي باندې دا اور خبر اوسو فلم بکره خو ډېر ښه دی او دا هینه پاسو زموږ جاګیر سره دی خو خفن کار دی جاګیر ویل کوي جاګیر خان سټارټ یو راغله خو څه ویلل دی شه خا اور دې کار کوي سم نو کوم نه مات خا خا ا تارک رحمان چې ډېر مننه ډېر ګټوري پوری خبرې تاسو وکړي او مال بوخرا کو دا ډیر نو چې له خبره ده ان شاء الله زمام کوشش ته چې ماته ملګری زم ما امریکا کې په لاس کړ نو ماته چې را دي یو کار سره تا ده دی وان ټوک تر هله مين نه کړ غني شي کوله زم ما ذاتی تور ده دی وان ټوک تر هله مين نه دی سیسر دا چې اوس کوم کار کوم یا کتاب لیکم یا دا مخکې کتابونه لیکلې دي دا مواد ما په ولس کال کې راوړم کړی دا اوس خو حدا الحمدلله چې دا درې دل د لاهور تر اعظم بلکې زما کوشش دا ده چې دا هر څه سره په خپل ملو شو زه د چانه تاسو نه د بل چا معلومات کړه واخله منو هغه چې ما دا غي تصدیق به ما تاسو برادر په نیمه کار کوم نو زما کوشش دا ده چې دا هر څه سره ملو شو اساس زه تاسو خبر کړم یو خبر اړ دی زه دې تاسو دې دا په کوم چې تاسو دې کړو چې کړې دې د کلچر ډپارټمنټ په وړاندې خبر کوم ها دیرا فنکارن اساسیو اساسیو ور بالکل ها چونکه ورنه قدم دی له خپل قدم دی پای کې کوشش موږ لري ځات افسوس دی چې افسوس په دې خبر چې زموږ سینیئرز خلک دي پیل خو زده دي نه سینیئرز خلک دي چې هغه ټول په پورتو کې تیر کړی نه ها عمر په پورتو لور کړی دی نه چې کله دا غي مجبوري سره دا جګیش نه خد کار د پنجاب شنو غیر پورتو نه وای ان شاء الله او دوی مې کوم خبره ده پر ٹیکنیشین کے زمین اسسٹنٹ ڈائریکٹلی اور جاب وکم چاہیے تو ریڑھ کی ہڈ دی ہوئی فلم کی بلکہ پر فلم کی نہیں جی پر جمعات کے مولانا پسم شاہ تک فلموں کا دی والے بس کیا کرتے رہو مطلب جی جاتا آواز ورکی آو فتح ورکی آواز جی شاہ تک ورکی ٹھیک جی نو دا پر چلی کم ازازیہ ورکو لگی تو زمین اسسٹنٹ کے ڈگری بالکل بار کر لیا مثلا دا مجھے دا کم چاہیے دا مطلب اسسٹنٹ ڈائریکٹر دوی تاڑو سو شعبہ نہ کھائے گا حالانکہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر وغیرہ زمو ته چې مزلو مته په دې نه یو ځدا چې دا پورا فلم دا پسې سٹارټ نه سٹارټ نه وایي ته ریلیز وو ټول موږ اسس کوم دی او هغه تاسو سره مو کارا لري چې هغه امید پیدا شو چې دا ماته اسس مې لري زمو نه چې سبا اوس به ځان نه یاو شو کار دنه سره چې دی زمو ډېر داسې دی او هغه به ریلیز وو اګه ته زه وو نو په دې خبره مو لري اوس ته نو دې خبره کې تاسو بیا زه الله یې ان شاء الله مونږ یو کوشش شروع کړی دی ځاتی ته نو تاسو سره او بس یو بل سره مرسته ان شاء الله سره تاسو د دې برسې ډیره مننه اوس تاسو ته بیا په دې تاسو ډیره مننه جی عزت مرشي له واسنه ها اوس تاسو ډیره کوم عزت مرشي جی الله مې عزت کړي ډیره مننه ډیره مننه